ګراوند تر دنم شو باندې ور ما شومان لګیا دی یار دو گیم سٹارټ ته تاسو په پدښت ما نه سوک سیر شي وی یار د فوټبال سوک رانه هر د وسو پس کوټ ته ځو سم په غوډه شي ما د شرم په کار دی 3 2 1. السلام علیکم امید لرم چې تاسو ټول بخیر او خوشاله به نوې بلاګ او نوې ویډیو راځي چې سٹارټ والو ما خو سره دنه و د بلاګ ماشاءالله موسم دومره خسته دا وګوره باران وشو او دا دوه ناشتي چیز کې و موسم ډېر خسته او زو مارکیټ ته انشاءالله سموسې او پکوړې پکوړې به خورو چو سره او چکر وام نو سر ته پکې څه وایې ما سره شته سره نشته ما سره شته زه تا ولک را باندې دغه نه کوم په خپل وخت فرم نو نشته خپل مو سره نشته غاښتا څه بدر ته خیمه دایم د خور په سودا کې وخت دروغ ما یو رکځه دروغ وای دا ما خپل دي او ماشاءالله یار سم خو انتهایی ماشاءالله ښه شو دی ډیر زبردست شو تاسو د کسان خیمه ته گیم هم کوي صبر وکړه سي درته خیم او خو دا او دې دې سپین درته نه غند کسان دی دا گیم دی کرکٹ کے کرکٹ اور جو مارکیٹ دے دو سموسے راو جو راسی زر زر لاٹ شو اسنا جبیا ختم سی دا گودا سیٹ خالی دے دا سیٹ دا سیٹ خالی دے تے سیٹ کے خلق ناس تے اور دل دم دا دم نور نور کسان بر بر را گوری تا زنانی دے ودل تا تک زیاد ناس تے موسم خلے خلق زیاد رو تے جو مارکیٹ دا ہر سنا من خپل مارکیٹ کار ہیر نشی مارکیٹ تر ہوا تو یار دل تے سموسو والا دی جی پتہ نہیں سے سموسو والا ختم نہ نور تشتنا پورے سانتا رغلی وسانا ما سے نیجو دے مرتے نظم مارکیٹ دا ویڈیو کے واپس راڈو اور دم سخت گرمی دا دے گرمی کے گورم فٹ بال تے زوتا تے ویڈیو چڑاؤ جان تا سے ویڈیو گانے نہ لائک پتہ نہیں سے سنگ مخلوق دے ویڈیو گانے خام خلا ایک وے تو لو والا تیر شو کسان دو گے مال کے موبائل رانا واخ اس تو کو بچو اور غلے چا تو منی گے کہ بده نہ گرمی ہن ایک تو گور تے سکوٹر تو گور ہا رازی چے زر زر گراؤنڈ تو ور شو یا کچھ خپئی ہے پوسے بکے رازی زر زر ور شو نہ وقت کی گے سکوٹر والا نظر کو پاسلو پھرا اور اس دی لو گور یا ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ دل ہوئے تو ګراوند تر دنم شو باندې ور ما شومان لګیا دی یار دو گیم سٹارټ ته تاسو په پدښت ما نه سوک سیر شي یار د فوټبال سوک رانه هر د وسو پس کوټ ته ځو سم په غوډه شي ما د شرم په کار دی دا وګوره است ټریننګ با سٹارټ دی دا کوچن ټریننګ کوي او ما نه سوک پر شي زم کوټه یو ځل چکر وم او زر راځم ان شاء الله متاسو زه ویډیو غانم جوړوم او وګوره یار گیم ډیر زر ختم شو دا وګوره یار ډیر زر کا ختم شو پته نشته وګدوګد پکې ماګه غدورې وځه دي کسان ټول سینیئر کسان کوړه ځان رسو اور مان خو به خیر شي او یار ما ویډیو ایڈیټ کول اوس را ته پته ولې غدا چې هغه پاتې دا ویډیو اند پاتې دي نو ویډیو به اند کو خیر حدا دا ویډیو اند دی او پلیز ویډیو خامخا شیر کړئ د الله په نام